ویله کروړم ولی بای بریک کارونه په یارو څنګه بریک کارونه بریک بس کارونه څه سیکل تا سکین دا سکه لکه دا سکه ولی دا دا ته سکه وغل کې یو څه کوم ستا بریک کارونه کو او زما مزغو کارونه کو دا ته څه وایې سب برابر شو تا په موټر سیکل واله ما او ما پر سپیډ وایې خبره ختمه وعلیکم السلام څنګه یارا تو خو په موبایل باندې خبرې کولې ښه ده چې چاونه لیدم خیر هلکه سوزا سکه پد پد